ولي رورا ولي سخب انا ولي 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 سخب انا ولي لا هو انا ما قلت اختي خستاسي ثانك يو جيجي تاسي اسمع هيلف قوي سخب انا ثانك يو جيجي بچا دا افغانستان دا پاکستان دا ماجرا ولي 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 دا چې بل په خو کته لک صبر ښه لک صبر دا ویډیو وګوره ودي قتل لا غرور دا زناوران دي دماغ لري خو عقل نه لري بیا هم دی یو بل کومک او خدمت کوي دا خبر نه دی چې دا مئی د غسپې د زناور د کم بل دی او د کم زی بیا هم زړه کې رقم شته زمونږ استاسو نشته دی ته موږ ورته دا د پاکستان دی پاکستان یا افغانستان نومونه موږ ورکړي په قران کې خو نه دی راغلی قران کې خو راغلی چې ټول مسلمانان دي نو دی ته موږ ورته دا چا زوی دی دې ته وګوره چې دا د آدم علیه السلام اولاد دی دې ته وګوره چې دا کومه ژبه وایي دې ته وګوره چې دا کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله او دې ته وګوره چې دا د کومې ډلې نه دی قوم یې کم دی دې ته وګوره چې دا امت کې د نبی علیه الصلاه والسلام راځي نو کله لري او کله بري دنیا هر ملک کې اوسېږي هر ګډ کې اوسېږي چې کلمه وایي نو باید چې کومک او خدمت وسو بزو ان شاء الله زو نو هیله کوم چې پوه شوې وایي موږ درنه لاړو ورورا خلا تا چې کوم خبره وکړي اله دې ما مزغه زه ترا وستل او ما چې کوم غلطي وکړله دا غي د نظر ډیره ډیره بخنه غواړم بس دا غي رب ذل جلال نه غواړم د دنه غواړم ما نه مغ غواړم ورورا چې د هر ځای او هر چیرې ته د وخت تیر کړي چې مسلمانې زمونږ ورورې دا مو بخا دې دا دې بخا ورورا راځه چې وسلار شو شپخانه ته دې ورسره ورور جان